خالق بوده دواگانی که ایتر مارگا مارگا پوشی و ده چیموی سوکو حکمران دی خوده دی دقیه مرا حالا دی پا بیماری بلگی بس نور سرا پس یاد تی خوده خراب کی چه ده کون موی حکمران دی ده کسی که اسمون نچه بوله ننی وارد کارو بوده کسی بنیو کنی بس با تناب لوری پوشی حالا تلا دی پا آقا بیماری بلگی پا دقو چه ده کار دی دقو و او کت موی خالگو و تاسی اینی Nu știu. او سہی او پدای باندې یو لګی او دغه پدیلو او او سلور پیرو او هغه پینځه شپږ داس پټو دغه لار ده کنه دو دغه دغه لار پټو شپږ کنه او بس دا لار بده تا کولا وای جیسه بس بس نو یبرځ کور ده کنه او دی یبرځ ابو لګی دو په باب لاړو او به بو سوکه خیر په باب هغه ګټ تر اوسه چې کونه پرشه لګی نه پته صحیح وشي صحیح وا اوس نور صحیح ا په خو ته تیر شو کنه Da, să ieși, să ieși, după cum să mă înrodi, da? Să ieși, da? Ok, da, mirbani. Ce ce da, bă, zara, da. Lasă, lasă. Ba, da, o să ugură, două, inșa, două, mi-e pus de ugură. Inșa, la da, zi, lasă, o bună mă. Dacă se uro, rosa, uro, rosa, de toată rosi. O manană, doge, șeia, cu ne, ugu, că n-a, ce domă, dacă se, dacă se, care e ugu, n-a, da, de olu. E, bă, ce te vaci, nu-mi dam, că vor la rău, bă, extra, harcea, rău, la. Da, ha, ui, că n-a, ustodă. Zi, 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 کنټریډي به کوچا زړو نو زړو مول لري کوي نشو صحیح دی به موږ ایکسټرا خرچا راځو نورا خیر دی خرچا چې دمه دی کول نه دا به شي او صحیح به پروبار شو چې کومه به اوس نشه اوس وګړه اور دا سي پوخ کړه لکه دی اوس پنې سیمنٹ مو ویر کړی ماشاالله او نو غټ کوړي دی پکې او الله تعالی دی دا سي خیر دی دا راځي وګړه چې دا چا په دې کې ته اون کړي چې هر چا په دې سکري هغه ته خدای اجر وکړي چې چا دې کړه چې ما دې کړه چې چا په کې خبره کړی ا دې خدای په وزیر اعظم کې زګه چې دا 600 چونو ولا خلک مشته په کار دی وزیر اعظم کومه سو خو ستاسو لپاره په شو وګړه اوس ته دې ته ټایر کو دی ماشي ورزی دی نه شي اوس مستر کمار دی بدل ته نو څوک لوړ په خدای کې نو ګار ته بو ورته هر څو ای مولا خالی کې کار او هغه ونه کو او هغه کار واسه ده نو به پرویز او پرویز کو